الحمدلله بیان کړي خو بیا به ته اشاره وکړو د شپې د تهجد کول چې د مستحب دي فرض خو نه دي او راجح قول دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فرض نه دي په اوله کې فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې په نور مسلمانانو باندې او بیا د فرضیت منسوخ شو هم په دې صورت کې غایت ورځي کوم دلته چې منسوخ شوی الله په قران کې د مؤمنانو صفات ذکر کړي تتجافى جنوبهم عن المضاجع الله يدعو الى